زلته نصیحت چرته کړی دی، زلته نصیحت چرته کړی دی، مینه محبت چرته کړی دی، ټول خواګرا ټول د یار په شونډو کې، ټول خواګرا ټول د یار په شونډو کې، ګډ د دې شربت چرته کړی دی، زور او زر لري خو جانان نه لري، زور او زر لري خو جانان نه لري، سوچ په دې غربت چرته کړی دی، زړه ذهن دبل او پکې وسم زه، زړه ذهن دبل او پکې وسم زه، داسې سکونت چرته کړی دی، زړه ذهن دبل او پکې وسم زه، داسې سکونت چرته کړی دی، خلقو سره خان دم زړه کې ویر کوم، خلقو سره خان دم زړه کې ویر کوم، دا منافقت چرته کړی دی، شیخ عطا په ژوند یارانه کړی دا، شیخ عطا په ژوند یارانه کړی دا، بیا هم حسینیت چرته کړی دی، ولې مرور یې د وفا خوبه، ولې مرور یې د وفا خوبه، سترګو نه هجرت چرته کړی دی. مینوالو، نیکی هیلې او احترامات مې ومنئ. بلال نادان یم، د اوتمان خیل ټی وی سره پروګرام دی زلنده ستوری، او زمونږ دغه کوشش وی چې څومره د دې شیشې نه څوک پناه دي، کم شاعران لیکل کوي د میډیا نه پناه دي، نو چې د هغوی خواله لاړ شو، هغوی ستاسو سره شریک کو دي، میډیا ته رما رما مخ کو، کم چې پټ لالونه دي، کم په یورو کې دي، هغوی راښکاره کو او تاسو سره په میډیا باندې شریک کو. نو راغلی یو د بړه کلي ته چې دلته ډیر خواږه شاعران اوسیږي، ډیر ښکلی لیک کوي، په هغه ملګرو کې محمد سهیل سهیل صاحب سره ناستی، د هغه نه به خوندور شعرونه ریکارډ کوو او ستاسو سره به شریکو. محمد سهیل سهیل صاحب په پروګرام کې درته هرکلی وایو. ډیره مهرباني، ستاسو هم ډیره مننه چې زموږ خواله رالی او په دې لنډ تنګ وخت کې هم دا پروګرام را جوړ کړو. یو جهان مننه. زما ریښتونې مینه خپل مقام ته ورسېده چې زما نوم او رینوس پہ هم پیریان راځي. خدای خبر دی کوسه کیسه چل دی، نمبر پہ نوی، خدای خبر دی کوسه کیسه چل دی، نمبر پہ نوی، هر ورځ دلته په زرګونو ملنګان راځي. او شعر چې ماو هغې دومره صادقه مینه کړې ده چې ماو هغې دومره صادقه مینه کړې ده چې مونږ له تر اوسه مشورې لا شقان راځي. دغه یو سو شعرونه او د غزل ماتلارز د چې ما د خپل ټول عمر مهنت بایلو، ما د خپل ټول عمر مهنت بایلو، چې می جانانه محبت بایلو، او پکټ کې پروتیم کبرجن جانانه، پکټ کې پروتیم کبرجن جانانه، پتا پسې می خپل صحت بایلو، پکټ کې پروتیم کبرجن جانانه، پتا پسې می خپل صحت بایلو. شعر پکې دی چې مرضی نه و خو خطا ترې وشوا، مرضی نه و خو خطا ترې وشوا، ادم غنم پسې جنت بایلو. او په خود غرضه سوداګر پیښ شوم، په خود غرضه سوداګر پیښ شوم، المنن می خپل قیمت بایلو، او د ژوند کاروان نزک پاتې شوم، د ژوند کاروان نزک پاتې شوم، بس را غورځېږم ما همت بایلو. او منم صاحب چې پیسہ خوګه ده، منم صاحب چې پیسہ خوګه ده، خو باز هلکو پی عزت بایلو. او شیر پکې دی چې سجده یو نکړ لوی وکړه، سجده یو نکړ لوی وکړه، او شیطان خپل کړه عبادت بایلو. او شیر بیا وایي مننه، سجده یو نکړ لوی وکړه، شیطان خپل کړه عبادت بایلو. او مختار زده چې هغه ورکړه اوس ټول خلک وای، هغه ورکړه اوس ټول خلک وای، سهیل د خپل ژوند ضرورت بایلو. ډیر ښه. گنا میں سکڑی پسم وجنی جانان تو ہے جن میں وجنی، او قاتل بان دی، او قاتل استر گے، قاتل بان دی، او قاتل استر گے، داستا قاتل قاتل کاتم وجنی، او زما میراث ٹول میرات میرات شی، زما میراث ٹول میرات میرات شی، زما میراث ٹول میرات میرات شی، داستا پسر باندې خپل تر می وجنی. او خدای قاتل هم خپلونه پی جنم، خدایا قاتل هم خپلونه پی جنم، په تور شپه کې پتیار می وجنی. او ما دې حلال کړی هیڅ پروا می نشتا، ما دې حلال کړی هیڅ پروا می نشتا، کده وطن په ترانه می وجنی. او ما دې حلال کړی هیڅ پروا می نشتا، کده وطن په ترانه می وجنی. پزن کدن کې صدا سی وې، پزن کدن کې صدا سی وې، سهیل زار استا په نام می وجنی. بل غزل نوې ملي گله چې
هر یو سړی مینې دردولی دی، هر یو سړی مینې دردولی دی، خوږ زړه له قرار لا د چا نه وي خوښ. هر یو سړی مینې دردولی دی، خوږ زړه له قرار لا د چا نه وي خوښ. یار چې اراده واده د راتلو کړی وي، یار چې واده د راتلو کړی وي، داسې انتظار لا د چا نه وي خوښ. یار چې واده د راتلو کړی وي، داسې انتظار لا د چا نه دی خوښ. او زه یې د خدای د یارې نس کوم، زید خدای د یری نسکما ی شیخ خمار لا د چانه وی خوخ. ډیر خیر ده زید خدای د یری نسکما ی شیخ خمار لا د چانه دی خوخ. او ما تخپل غربت لار کې خند شوه دی، ما تخپل غربت لار کې خند شوه دی، منه مچ یار لا د چانه وی خوخ. ډیر خیر ما ته خپل غربت لار کې خند شوه دی، منه مچ یار لا د چانه وی خوخ. او د چي په گزارو کو دای بد وکړل، د چي په گزارو کو دای بد وکړل، ی بچیا پلار لا د چانه وی خوخ. ډیر خیر دا شیرم دی وای، د چي په گزارو کو دای بد وکړل، ی بچیا پلار لا د چانه وی خوخ. ی سهیلت یوازې نه ښه، ی سهیلت یوازې نه ښه، دا زړه چاو دې کار لا د چانه وی خوخ. ډیر خیر.